السلام علیکم دوستانو شیرو لیبستر گپ سر گرالو تاریخ 12/5/2024 اوز پدے ٹائم کے دو کلو مشر سا ویلاڑ ایمولا خو آجی خورشت خٹک پہلا بو ددا شنواستا دے آغا مبرکی ویر کوئی کچھ دے زوی کچھ دے شوی دا ایمولا دے طرح پا او دے آجی صاحب دے طرح پا دیر دیر مبرک تشا والا دے نوی جوان خوشوالا سواتی پوشد بچے ہو بلے دا اس جے مجھتا وچے کم پاتا ولے گی نو آغا مطابق کو آجی صاحب بودتا اخپل مبرکی دیر کی اونن آجی صاحب یو دا سے ٹوفیک راوڑے چھے دا بورٹ کی لی کری دی دا بورٹ چھے کم دے دوی پدے ستا لی کلے دے چھے ہوا کمیٹی وا سلی خانے نا جوڑا ہو دولیار گودر سپا کے بدل تا کہ سوک نوپے گردی سوک خزالے گردی سوک سک گردی نو دا زیر ڈاک شی دینا بے آ سیز لان دے لیارو تا کوشی نا جی سے پدے ہم خبر آو کا خودشتا اے دینا مخ کے ممبرانو سے آو کا نصیب شاو کا دے سا اولالباز دے سا شو زمان دے ناس تو آگا خبر آو تاو کا نوست پو یو میٹنگ دے دے شاترانو منتخب کئی او پدے زیب و بدے برچیت کئی نو آب و مشت واسطا شیو شکارا بے در تشیو آجی سے السلام علیکم مشیرانو و کشیرانو امزول اتاسی پا خدمات دے کردی کلان سلی خانی مشیر آجی سے خوشی خان زلدان خطیب شو امید کا اوچھے تاسی بوٹیک ہوئے جڑ ہوئے تقراب ہوئے خوشحال ہوئے سکھ و محنات و شکر مزدورے و غریبے ہوتا ہوتے نہیں ہوئے سکھ بہودہ ہوئے ویلے چاہتا ہر لیے نمون ہوئے نن مجھا خوریہ میرا غلے رہے ٹھولنا والا آغا رزمتا شنواز تلیکن کرے وچے شروع تے ہوئے کہ موز بھی کچھ دارا کچھ دار وشوا امی آغا تا ڈیر ڈیر امبر اکی بھی کو اللہ دیا جورا کمیابا کی خودہ انشاءاللہ مجھا موجود ہو اگس کے وہ درے او خودے رہے خوشحال ہے و کمران کی نمبر دو خبر ہے رہا چھے تو سے ٹول موتا ٹیلیفون کرے شنواز کئی پلوان میں کئی مظفر علی کئی جون زیب تربور کئی امان زیب کئی تم و تربور لی دوا کئی موتا ڈیر خبریں گئی نا اما اولور پرمون کئی بچو دا کئی او سید مر کئی دغا سے میرا مچو چکم دین اریم شو مزوے دغا موتا ڈیر کنٹیکٹ کئی او غارت کئی او پلوان میں شو بودر شو میں شو غنی میں شو زولخان شو او نستار الدین شو او غاشو لوروز داشو یعنی طول مو تا ماشاءاللہ چی کمی نومی منعیری دی لیکت رحمان شو لیکت شو او غاشو دو پدر امین شو کنا پرون یہ دارتا لڑو ما کرم جنسی تا نمو پا بمزقا خوارو خوارا دا او ناپو تو اگر دیر خوش کرے میل کل تو کتا کالی بسی کری بھی کرے لکا دا خو امزق نموی بیدوی نو که بمزقا مروٹے ہو خوارا نسا میل کل دلا اگر دمرا مزاو شیرو کنا چی تا وہی چی پوٹو میں ہوکا تو لائک میں پو آگا میرن مرشو دا واریس کا چکم دا دیکھ رہے باقی نمبر دو خبر ہے رہا چھے دیکھیں آرے سڑھے دو موں کور رون کرے موتے ہی چھے کور دے رون کرے خو دو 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 ایدے موں ایلوش پر 2000 کے ننہ 24 سال مخ کے کرے ہو موں وہ آرے سڑھے پر مورو سینو مویا ہو سا مویا مشر موجود دے دے کہ ٹول مشیرون موجود دی مویا کمیٹے والا سا خبر ہو کا کمیٹے والا مضبط لینگویج مضبط زبان نہیں اس کے مویا بھی اگر سا خبری کہو دو چاچے مشر دو جن کرے ہو دوئے رہتا روکو نمو یا توسی دا انگلینڈ کے جسو کے دے توسی دے آگا کرے فیوریٹ کے لکا گنا تو توسی ٹیلی برون اخپلو پر دے تو ہوگا چھے سنڈے بمو یا ٹیم برو برو مجھ سا دے لے کے آگے موجود چھے چھے بدے خبر آو کو خبر ہے دارا چھے دے کے دری سالور کورا دی ویا ٹیونا غیرا مول روسی وہ شیری ولی دلو اے چاہ کور سپوئی کی دلہ ٹھول گاندے دلتا ہوگا جا او اسلائی کمیٹی سرخونے کے جوڑا دانو آگے تا مو یا دا ریکویسٹ کہو چھے توسی بدے کے جوائن چھے گنا توسی برا ریز دوزے اگر کڑے رہے اے مجھے ایوہ پیپنا وہ بل انڈویجول پیپ ہو اگر نا اوبر شریدے میں مجھتا مو انگلینڈ کا ٹیلی بنونا رخور کری ہے نا او دے کے منو بونے ایسو بونے اگا پروتے دیتا مو زور نشتا رہے خیر دو بو مجھے خبر حال کہو او تو سے اخوال اپرا دے ہوتا ہو کہ جدے کے سکھ انوال بے نو تو سے روشے نو غابو کی دو آتا جویز مو مجھے آگر اس کو جسا مو کو تا پا دے دے رہا او نور بس کور روان دے مجھے پلستر کور روان دے نن جنوزاد ہے ملک سے کوئی ٹبار چکم دے نو خوش شد ہے لادے او بشکی اگر جنوزی تا بسو علاج بجے او دا سے شروع سے خوز خبر نشتے کہ تو سے پا دی موقع سے خوز خبر نہیں بس دے دان نن دے ممبرانو تا اخبال آغا ور پیش کو تو تا دلائل پیش کو آگے کی سو فیملے دی آگے کی دا سے چل کئی مجھے زیکی چکنے اول کو خیرات کئی نا چھ خیرات کئی نو دے آگے وی چلونو تا میوے او خوندونو تا امائے ہے کنا نو دا غلط خبر دا ما کرے میرے جی تو سے بے بل کلور شنو بے نوستی وے او خوروک کبے آگا کبے او پسوڑا کیسا کہیں کہ پسوڑا کی آتا تا گینٹی کی نوست بھی سن ریٹنگ بچائی او بے چھے اگر سا خیرات میرو شیئے چھے نونو تا ہے آگا تا بے ہی چھے گورے خوندون ممارا والے او تو سے روشے مدانا جائزہ خبر رہا دا ماں کرے
انا شرب شرب زلمه پوری کې چې دا غیدونه یا دات نه دا خبرې وېستي ویل چې دا غلطه خبره ده او بالکل نراو خبره ده یعنی نراو نه بل زبل لفظ نشته چې زه تویم درې ما خبره ده راځه او چې تاسو کوم شرم په دې مو کې راوې چې او سره بل لا اعلان هو د ډیران خبره ده په کې او بل چې کوم ده اکثر مشتا پرون یو غار اوغله او تجویز راغله او موجا چې کوم دی د کرایون مساله وی د ګاړو لکه دا کوزه د الله خاطر و سوړو مرزان شو خیر سا غټه بوره چې اخره نو په 3300 واښو خا دې کې مو ارزونه نو 2200 ارزونه شو خبره په 2200 راکبه نه ا تقریبا نو کو د شو د 1700 ماشاءالله ماشاءالله او دا بل چې کومه د 3300 راکبه دا مخه په سو دا و 5000 چیز سو نو اوز بیڑی چی کمو بیڑی 7000 آر 900 اوز را کوشو 7000 تا دا خبر گره دو موقع همی شاعت از پا آل تا که بزر کنسولریت او دارم خوزر پا دیکی سو که بیزین کنا همی شاعت همو جا گره مریم نواز چی دانو آگه پا پنجاب که یو آدر استره چی چاسا شنادی کارد بی آگه تا بود بیشی شی سولر پینل چې کوم دی وای وا بو تا غاوی کو دو بیټری کو شنری کارت په سار مونږ نو هغه ماشاءالله هغه ډیر کوشش کوي روپیه 15 روپیه او تر اوسه ډبل روپیه 30 روپیه تر اوسه کنه نو کوشش کوي دی دی کنه هغه حکومت نو موږ یو هغه حکومت چې هغه خو یو ډیر غلط چل کړی څنګه پی ټی آی حکومت غلط چل کړی زه غلط ټکو ته نه چې ته یو اړ مل تلوشي نه په جوز کې ته ټلیفون کمپنی ای چې ویلکم په خیر علی موږ ته جوین شه او دغه چې دغه روشي نه ته دغه ټلیفون بند کړی یو ټلیفون یو چټا سي چیز دغه غلط کور کړی نه زه وایم چې غلط کور دی ته چې ټلیفون ته څنګه بندې ټلیفون کو ته مراکو ته ورشه سعودي عرب ته ورشه دوبه ته ورشه په جوز کې ته چې 3000 پول بلند کی چې شي ته میسج روشي ټلیفون کمپنی ته وګی چې موږ په خیر علی موږ جوین شه اومیا چې د کلو ته او د خپل مل دروشي مونږ نه ټلیفون لو کړی دی نو دا تاسو ته دوه خبره دی پېښور حکومت ته زده تاسو ته دوه ریکوست کوم چې دوه خبره دی ټلیفون ختمه کې ویلې چې دوه ډیره غلطه خبره ده یو سړی بروشي خپل فیملی ته میسج نشي پوس کوي اب او ټلیفون ولا ته تسلیم ته مبین ته به وداري چې شکر نه راوږي بیا به ته میسج پوس کوي نمبر 2 مو دوه خبره دی پاکستان کنسولیټ ته پوس کړی و چې هغه کې ډیر نوی ګوډي دی 2010 ګوډې وی 2008 2007 امو سکرب کو نو حکومت امو زبو دوه ته میسج ورشم چې ته تجویز مشتا د دې ملتر شرو دي ریشکو دي ټنګونه شوی نو ته مو یوه دې باندې کسٹم ریلیف وکړه چې دا ګوډې مو دې ملتر ورول او خپل مفاد دې ګور ملکو په شلګي ویل چې هغه دمره قیمتي ګوډې وی چې چمپیون شي ممبر اف پارلیمنت دې شي نو ا سترونګلی اپوزټ ا ریلی امپاسایز اون دات چې تاسو هغه ګوډې ته کوم نه نو اجازه ورکړي بجای چې موږ اسکراب کو چې دلته را شړو اې دې ګورونه خو نه وی دي دوه چې سوزو کې راون چې بډم نشي کړی ا موږ ماشاءالله فرست کلاس ګروزي ویو کا کسٹم کوي نو دمر زو کسٹم په ماخه له لږونه کسٹم په وړه چې موږ یا فور کوو شو ګور دې من تر وستل شو او بس یو بو خبره دې کړی و ټویل ټویل خبره مو یا دې مشیرون ز کړی و ټویل مو یا سروې وکا چې آ په سلور ځای کې موته ټویل ٹھیک شو نو مو په سړی ګرځول او نو کا هغه کې 13 14 کسون زلول مو مور هغه کو دا یې باندې چې سخر سره شي ابو موجه شو ملو نو هغه به مو به موجه انډرویز جولې نه زوتی بو مشترو سي کوم ته بونسي کنه ویل چې کوم یو ستا پوز نه کوي چې مو یو کو به مو څو خلمو دی چې سره کسنګ چې اوس ا مو یو په ابو بروشي وینځنه یې بولونی وبدې خو چې لغونه په مشت خلک ټلیفون نه وکي او دې کې اوس دې از مارینا نه دی دیوانو نه زوب شه پروته او سوکو ته سمېږي دو څنګه چاله نو زه په دغه خبره خپایم او به یو حد وی کنه به حد باندې دا مغاشن به حد چې سی به لري جګړه د سی خدا مو جو غوړو نه جګړه او غاغه او دې مونږ اولډی مو کوشش کړه په 2000 کې نن نه سفر وش کوله بعد او موږ خلکو ته اپیل کوو چې تاسو په دې مونږ غاو کې سنډه ته موږ میټینګ وی دوی مشر جوړ کړه او کوټو سفرو ته مو ته نه راوخستو او تجویز مو یادار چې ایلون بو کوو سړی بو درو هغه ته پهلا وارننګ وی کوو چیرې دلته خزانه مارو جرمانه سو بو دی بولا 100 روپے جرمانه دا نو به 100 روپے نشه ویل کوی دینه به تر دادا چې ورکه لاس روپے ویل کوي نسیرو ما مارو جرو جا ماما لولو ماما مام د کیجی بیر د کیجی زه کوته راته لرم زیره ستلایم اور سره مو د کوته نسی دو تو کی جرون دو تو سی جرون کا
السلام علیکم، جزاک اللہ خیر، تقبل اللہ منا و منکم، ٹول دا دعا سلام علیکم.